د ضلع چترال په ډیسټریکټ هسپتال کې د غیر ملکی امداد سره الته برن یونټ جوړ کړی شوی دی. تاهم دغه برن یونټ د سرکار د بېغورۍ د وجنا تر اوسه پورې نه دی چالو کړی شوی. همدغه وجه له چې د چترال په اور سوځېدو حادثات کې جوبل کسان بیا په انتهایي خطرناک حالت کې پیښور ته منتقل کیږي. همدې متعلق نور تفصیلاتو لپاره زموږ سره موجود دی زموږ همکار ګل احمد فاروقي. ګل احمد فاروقي، دغلته برن یونټ جوړ کړی شوی، هغه تر اوسه نه دی چالو کړی شوی؟